bismillah ar-rahman ar-rahim parun mung wili che mic internet chile da mung ta different types of services ra ke wisi shu che padi ke mung wili che yo electronic mailing da se shu mailing mana message kawal laka sanga che gura taso yo kasta mobile kawai sa kawai mobile no che kam taso delivery kam customer zang wo hai ya agata for example call kawai no taso ta must di che da kas address ta sarvi او بل دا تاسو ته ضروری چې ستا ایڈرس مې یعنی چې کوم دا خط تاسو لګي یو ډیلیوري ایڈرس دا او یو څه دمو سره ریټرن معنا تاسو رب خپل ایڈرس وي یعنی خپل ترسو ته هغه څه کی ریپلی وکي او بل موږ سره ډیلیوري چې تاسو چې کوم کس ته څه کوي دا خط لګل غواړي نو ګوره که تاسو موبایل هم وګوري چې کله کال کوي تاسو رب هم سم وي یو نمبر وي او هغه بل کس سره به هم سوي یو نمبر به وي چې کله دوه نمبر وي نو دا یو بل سره څه کولی شي کنټاکټ کولی شي کال نو دغه شان چې کله موږ او تاسو غواړو په انټرنیټ کې یو ایمیل چاته سند کړو نو موږ سره دوه ایمیلز چې ډېر مهم دي یو به ته خپل ایمیل چې کوم باندې به تاسو دا میسج فارورډ کوئ سند کوئ او بل هغه ایمیل چې چاته تاسو دا څه کوئ سند کول غواړئ نو دینه مخکې چې موږ ایمیل سند کړو نو باید دا زده کړو چې ایمیل څنګه کریئټ کیږي نو موږ سره مختلف سرورز دي انټرنیټ باندې پراته دي او مختلف کمپنیز دي چې هغه موږ ته دا سرویسز راکوي دا فیسیلیټی راکوي د سشي د ایمیل لکه موږ سره سشي یو جیمیل د خپل ګوګل تا ته دا سرویس درکوي تاسو ته وکولی شي یو ایمیل سو کې سند کې یا یو ایمیل پدې کې سو کې هغه کې اکاونټ پدې کې جوړ کې دا شان یاهو د موږ سره دا هم تا ته صدر کې میلینګ سرویسز درکوي دا شان موږ سره شی دا اوټلوک دی یا ایم ایس ان هاٹ میل اوټلوک چې کوم موږ ته وایو دا هم تاسو صدر کې دا سرویسز درکې دا به هر یو جوړو دا هر یو خپل خصوصیات وي خپل خوبیاں وي سي شو جیمیل خپل خصوصیات لري اوټلوک خپل هغه لري دا شان یاهو چې دا خپل خوبیاں لري دا به وایو یو بس کو ډیسکس کو نو فرست به موږ راشو د جیمیل نه به سٹارټ واخلو سنه به سٹارټ واخلو جیمیل کې یو اکاونټ ساس کو بیا هغه کې به ایمیل څنګه سند کو څنګه ریسیو کو څنګه فارورډ کو دا به وایو سي شو نو دې لپاره به تاسو ګوره انټرنیټ به تاسو آن وي نو تاسو داسې هم کولای شئ چې ورته ولیکئ چې جیمیل ورته ولیکئ او کنټرول انټر ورته واخلئ او داسې هم کولای شئ چې ډایرکټ دلته راشئ په ګوګل کې څه وکړئ ګوګل ته انټر شئ یعنی ګوګل نه هم کولای شئ او که جیمیل یو خبره ده نو ګوګل ته هم تاسو سره څه وشوئ په جیمیل کې موږ سره دا هغه راغی پیج راغی صحیح شو او ګوګل کې تاسو سره دا پیج راځي نو که تاسو غواړئ چې ګوګل کې جوړ کړئ نو را به شئ په ساین ان باندې به کلیک وکړئ نو دلته ګوره هماغه فارم راغی که نه ګورئ یو خبره شو دا دواړه څه شو یو خبره یو خبره ده جیمیل خپله د ګوګل اکاونټ دی که نه پوه شوې نو که تاسو سره اول نه یو اکاونټ وي او خپل اکاونټ ته انټر کېدل غواړئ نو دلته به ایمیل ورته ورکړئ نیکسټ او بیا تاسو رشیا غواړئ پاسورډ غواړئ نو فلحال خو موږ سره نشته دی که نه نو زه غواړم چې یو ایمیل جوړ کړم هغه نه پس بیا څه وکړم په دې کې لاګین واخلم نو بیا به تاسو راشئ ورته به واخلئ چې کریئټ اکاونټ ما ته یو نوی اکاونټ جوړ کړ نو چې کله زه په دې باندې کلیک وکړم نو جیمیل یا ګوګل والا تاسو ته یو فارم درکوي لکه د هر هغه ادارې خپل یو اصول وي که نه چې کله تاسو دې ته انټر کیږئ یا هغئ نو هغه اصول به مراد کوي هغه نه پس به بیا تاسو څه کوئ مخکې ځئ نو دغه شان دغه فارم که تاسو فیل نه کوئ نو تاسو په ګوګل کې مخکې نشئ تلئ نو زه به نوید دپاره یو اکاونټ جوړ کړم صحیح ده که نه هو روان ده ځه صحیح شو نو تا دپاره به زه څه جوړ کړم یو اکاونټ جوړ کړم صحیح شو نو ګوره په فرست نیم کې به تاسو څه به ورته واخلئ نوید سپیلنګ ما نه غلط نه شي ڈبلیو باندې لیکي وی باندې لیکي وی صحیح راځي حضرت دای په ڈبلیو لیکي په باندې کې نوید لاست نیم تخلص دي شي نه نوری خیر اوس دلته وګورئ وی چوز یور یوزر نیم یوزر نیم نه مطلب شي نه ایمیل ځان تاسو وکړه خوخ کا نو ته د خپل خو ګوره په یاهو کې بیا چې کله مونږ راشو چې څنګه تاسو ته کلیک وکړئ یاهو به تاسو خپل یو سو ایمیل درکې نو هغه به ته یو سلیکټ کړئ خو هغه خاغه نه دی هغه ته خود هلته هم کولی شي چې په خپله خوښه جوړ کړي خو هغه مخکې تا ته صدر کړي مطلب که په دې کې ستا کوم یو خوښ وي هغه لیست نه یو سلیکټ خو دا ښه آپشن دی چې زه د خپلې خوښې ځان ته یو څه جوړ کړم مثلا ته به یو ادارې دپاره یو ایمیل جوړې هغه دپاره نو چې ته ستا د خوښې ایمیل وي نو هغه ښه افیکټ لري ښه به وي نو زه بلته راشم ورته واخلم چې نوید صحیح شو
نوری بورتا ورکو چی سمرا سیمپل او ساده یما گمرا خیلی سیشو نوید نوری گرو کچیر دا چا جوڑ کرده نو گوری زبا پاسورد تراشم وی گوی someone already has this username وی دا نوید نوری at gmail.com پویم یو یوزر شتا نو مونگ سرا پسر ورکه تلک دیفرنت نمرا والا نو زبا دا وقتم چی نوید نوری یو سلیو بورتا وقتم چی دا سوی چی دا سنگا کلیکو کم دا دا چا سرا نشتل پویش بری بانی نا دبلیو دا نوید نوری صحیح شو دینا پس بتاسو پاسورد واخلی نو گورا مونگ سر پاسورد شیه دا دو قسم پاسورد یو مونگ سر ویک پاسورد وی او یو سر شیه وی سترانگ پاسورد وی ویک پاسورد تسه کمزور اگر دیر زر حک کیگی اگر سر شیه پاسورد وی اگر دسی وی چه پارا که صرف تاسو سولی کئی ویک پاسورد که اکثر تاسو خپل نمبر تا ولی کئی یا صرف یو نمبر تلیفون نمبر خلگو تا ورکی دسی صحیح شو نو چکا دسی پاسورد تاسو ورکی چه اگر یا صرف کریکٹر وی او یا صرف سشی وی نمبرز وی نو دا دیر پاسانه سر حک کیگی نو تاسو با کمپلیکس پاسورد ورکا وی کمپلیکس مانا چه سب اگر که بسا که وی یعنی پاگر شابس گوری پاگر که بتاسو هم با کریکٹر یوز که وی هم با 123 یوز که وی او هم با دقا سپیشل سیمبول لگ ادریت هیش دالر دا سندو با هم سا که وی دا با هم تاسو یوز که وی نو چکل داگه دری کریکٹر مکس چی نو بیا یو سٹرانگ پاسورد تاسو در کهی سدر کهی دا تا سٹرانگ پاسورد نو زو بدل تراشم نوید تا بدل بیا دا روز تا چینج که ولی هم شو خواه اوز بیا پاسورد ور کروز تا بیا چینج کو سی شو دل تا زر آزما کمپیوٹر تا بیم چی فار ایزامپل افغان گوره کزو سیر پر توار کم چی افغان نو گوره پاسورد سٹرنگ چیه دا تو شارٹ یو خود دی دا پالیسی دا چی پاسورد باید دا اتو حرفون نشیه نوی کم نوی که تو تا سیر برتا ورکه چه افغان نو افغان اتو نا کم ده کنه نو پاسورد و مخ که نزی صحیح شو کنه خو گوره زور تا افغان 1-2-3 می ورتا ورکه نو گوره پاسورد چیه ده ولی که سترنت ویک و ایده دیر کم زوره پاسورد ده خیال بوده ورتا خو که زور تا دا سی ورتا ورکم گوره دری وره حرفون استعمالوم AFGHAN افغان 1-2-3 او بیا می ادداریت ساین ورتا ورکه نو گوره اسی شیه ولی کل یعنی هم می کریکٹر یوز کو هم می سپیشل سیمبول او هم می نمبر یوز کو نگورا باری اولی کل سٹرانگ دا غا پاسورد بتا سو یوزل بیا ورطا ورکی نو دلتا رازم وما غا افغان 1-2-3 او سشه ات دریٹ سائن دینا پاس بتا سو خپل دیٹ آف برٹ ورطا سیلیک کے سیشو نو دیٹ آف برٹ کے فر ایزامپل زبا اولی کم جنوری ارتا خو یاد ندا سیلم سیشو او 1995 سیدا بزر دا بیرو سا چنچ کی گی ہم سیشو او پدیزی کی ورطا سو اخلو فیمیل میل سیشو دل تا تاسو نگورا آغا کنٹری نمبر واری چه کم جگی تاسو اسے گئی گورز افغانستان کی اسے گئی بائی ڈیفال دوی افغانستان ڈیٹک کر آغا سیشو کتب بل اسے گئی پا پاکستان کی خوی اورز دورز لپار انتر آغا لی اکاونٹ جوڑے زویم چیز ما پاکستانی نمبر بیا دل تا دی باری کلکو کئی بل کنٹری ورطا سے لیک کئی سیشو نو فیل آز پا افغانستان کے مندو آوزا بخپل نمبر ورکم بیا روستا نمبر چینج کولی شو سیشو دی بانی مونگ تا سر آزی فدی بانی مونگ تا ویریفیکیشن کورڈ سر آزی ویریفیکیشن یا کنفرمیشن کورس لکه بعضی وقت که ستاسو اکاونت سه شی لاک شی بند شی نو چې کله هغه تا ته تی اوپن کول غواړې اوپن کې نو تا ته هغه یو کنفرمیشن کورس رالیږي یا په نمبر باندې یا په یو بل الټرنیټ ایمیل باندې تاسو ته څه کوي کورس رالیږي صحیح شو نو زه به دلته ته ولیکم سوري دلته به دا زیرو نه ورکوې 744 درویش اتلس اتهڅلوېښت دا نمبر مې ورته ورکړ یور کرنٹ ایمیل ایڈریس دا سره پاره یوز کیږي کرنٹ ایمیل ایڈریس دا په دې صورت کې کیدای شي بعضې وخت داسې وشي چې دغه نمبر هم تاسو نه ورک شي یا بند شي تاسو باندې نو چې دا بند شو او ستاسو اکاونټ لاک شو نو بیا هم تاسو نه شئ کولی چې دا څه وکړئ نو که چیرې تاسو سره یو بل اکاونټ وي یا د ایم ایس این وي یا هاټ میل وي تاسو سره یا فار ایگزامپل تاسو سره څه شی وي د یاهو اکاونټ وي هغه تاسو دلته ورته څه ورکوئ یا د یو انډیوال مو وي د کور یو اکاونټ وي هغه دلته ورکوئ دا په دې خاطر که چیرې تاسو له دغه اکاونټ څه شي لاک شي او دا نمبر هم بند وي نو بیا به تا ته کمپیوټر یا دا ګوګل والا به کنفرمیشن کورس یا هغه به تاسو ته په څه باندې رالیږي په دې ایمیل یعنی تاسو کولی شئ چې دغه ایمیل اډرس بیا د دې په ترو باندې څه وکړئ بیرته ریکور کوي صحیح شو که وي ښه ده ورته یې ورکړئ او که نه وي جست لیو اټ پوه شئ په دې باندې نه ټلیفون نمبر خو دبره ورکړم که نه دلته صرف ایمیل اډرس به بس لیو اټ که نه دې څه به نه پرېږدي نه دلته ګوره چې کوم شی تاسو ښودلی دلته ایمیل ښودلی ده ټلیفون نمبر خو نه ده ښودلی بس لیو اټ
او زی دلته بڑا شي ګوره به لیکلی دل تاسو نه ګوره دغه سلیریش سلودش یویش دا یو کور تاسو نه غواړي دا په دې خاطر تاسو چې کیشي آیا تاسو هیومن زیاسې کنه یعنی موږ دلته موږ سره دا کار چې چا وکړو دا چا وکړو یعنی دا کېدای شي بای ډیفالت یعنی کمپیوټر باندې هم وشي نو دا چې کیشي آیا دا دې کمپیوټر ته یو کس ناس دی او کنه دا کار څوک کوي نو په دې خاطر تاسو نه سکی یو کوډ غواړي نو 34N21 لوکیشن بس ورته اخلي افغانستان اوس دغه لیسنس دغه چې کوم هغه دا به تاسو وکړي دا به که چېرې دغه کوډ تاسو نه پوهېدی بعضې وخت صحیح نه ښکاري په جی میل کې خو ډېر اسانه په یاهو کې وخت جوړ بیا ډېر سخت کوډ درته درکوي ښه نو هغه دپاره به تاسو بیا راځئ دغه کوډ ته غواړئ چې بل درته تبدیل کوئ نو بیا به دا آپشن ورته اخلي او که ته غواړئ چې ما ته دا په ساؤنډ باندې وایي نو په دې باندې کلیک وکړئ دا یو یو کوډ به تاته وایي لیکې بیا ستا غځي نه پوه شوې په دې باندې خو راځو بس موږ سره دا کوډ ډېر اسانه او سمپل هغه نه پس به راشي د اګري ته به چیک او نیکسټ سټپ به ورته واخلي ویریفای یور اکاؤنٹ وی ستا ګور ویریفیکیشن درته رالیږي خیال یې دی کنه ورته وی زه تا ته څه وکړم ګوره موږ صرف نمبر ورته ورکړی و کنه نو تا ته وایي چې دا ویریفیکیشن کوډ تا ته په اس ایم ایس کې درته ولیږم که نه وایس میسج درته وکړم وایس کال درته وکړم نو ما ته به زنګ را ووهي څوک جی میل والا به ما ته زنګ ووهي او ما ته ووایي چې ستا کوډ دا ده نو د هغوی په خبرو بعضې وخت کېدای شي موږ پوه شو پوه نه شو چې موږ ته میسج را ولیږي ښه ده صحیح ده کنه نو بیا به هم تاسو دا نمبر یو ځل چیک کړئ اسنه چې بل چاته چیک کړئ دا نمبر ښه صحیح ده یس 23 18 48 بالکل او را به شي څه به ورته واخلئ کنټینیو به ورته واخلئ ګوره اوس ګوره موږ ته به میسیج راشي ښه دا در راویلېږو صحیح شو چې کوم کوډ یې تاسو ته دلته درکړو دغه کوډ به تاسو څه وکړئ واخلئ او په دې کې به څه وکړئ ټایپ به کړئ پوه شئ دا 15 منټو لپاره دا وخت لري ښه تو 15 منټو کې تاسو ورته ټایپ نه کړو دا چې بیا دوباره وروسته ورکې در سره نه مني بیا دوباره نه وي هغه ورته ورکې پوه شئ په دې باندې ښه 45 و دېرش اتیا دا کوډ او دینه پس برداشت شته به ورته واخلئ کنټینیو به ورته واخلئ ستاسو اکاونټ شی شو کریئټ شو او یا جوړ نا بیا اکاؤنٹ نه جوړی بیا به ایمیل اډرس ورته ورکړه ما تاسو ته ویل چې یا به الټرنیټ ایمیل اډرس ورته ورکړه یا به ورته کوي در بیا نه جوړیږي اکاؤنٹ نه جوړیږي درته ها چی باندې او په یو نمبر باندې لاس شل دیش دانی جوړول شي پروا نه کوي ها اوس وګورئ دا تاسو عبدل درخی و چې نوید نوری یو سلیو @gmail.com دا تاسو شیدا دا تاسو ایمیل اډرس شو کنټینیو باندې وکړه کو کې تاسو بوس پلس تراولی جی میل پیج ته یا وو اوس غره اما ګوګل دی یعنی زه په خپل اکاونټ کې ولاړم خو په اکاونټ کې په سرچ هغه کې ټایپ کې زه ولاړم غره چې کله تاسو په دې باندې کلیک وکړئ دلته غره موږ سره مختلف آپشن دی اکاونټ دی سرچ دی پلی دی جی میل دی ډرایو دی کیلندر دی دا به یو یو وایو نو فل حال زه غره په سرچ کې ولاړم پس کې ولاړم په سرچ کې ولاړم یعنی که تاسو غواړئ په خپل دننه خپل اکاونټ کې دننه سرچنګ وکړئ نو دا آپشن به ورته اخلي یو خو وید او ګوګل سرچ د موږ سره یو موږ سره اکاونټ کې د نن سرچینګ کول ها فل حال ګوره موږ دا ټول سټپس پرې دو راځو زموږ مهم پوینټس شې د جی میل دا برته وای مخه را به شي تاسو په جی میل باندې یعنی دې ځین تاسو کولای شي یو ایمیل ریسیو کی او یا چاته سو کوي سند کوي نوګه دا تاسو شی دلته یو سو سټپ دا تاسو جاست سکپ کوي ها دا دونه ضرور نه دي دا ګور تاسو شی دا هغه جی میل هغه دا ګور په دې کې دا تاسو د هغه پروفایل د انټرفیس د سې شو څنګه چې تاسو سره په موبایل کې انباکس وی انباکس کوم فولډر ته وي چې تاسو ته پیسو میسج راولي کې هغه په کوم فولډر ته راځي انباکس ته راځي نو دا شان انباکس کې به تاسو سره هغه میسجز وی چې کوم تاسو ته سو راليږي او سټیر دا بیا موږ وروسته وایو چې کوم سټیر موږ به یو هغه میسج څنګه سټیر کوو سینډ کې به تاسو سره هغه ایمیز وي چې چا ته تاسو لیږلې وي پوه شئ په دې باندې ډرافت کې هغه میسجز پراته وي هغه ایمیل چې کوم تاسو سیف کړی وي یعنی یو ایمیل تاسو لیکئ پوه شئ ان کمپلیټ شو زه هم چې یو څه وروسته لیکم یا یو ډیر مهم ایمیل زه هم چې انباکس نه راوخلم هغه څه لیکم سیف کوم چې څنګه سیف کوو هغه ډایرکټ سره راځي ډرافت ته راځي او دې مول کې نور آپشن دی هغه سټپ بای سټپ موږ چیټ آل ایمیل سپیم او ټیکست ته کار کوي هغه ډیلیټ ایمیل دې سپیم او ټیکست کم ایمیل سپیم تر دې کم ټیکست لکه څنګه چې ریسایکل بین دې موږ سره په کمپیوټر کې دغه شان
دا سپیم او ټرسټ چې هماغه فولډر دي چې کله تاسو د انباکس څخه د سټیر یا سینډ ایمیل یا ډرف څخه کم ایمیلز ډیلیټ کړئ هغه د دوه فولډرو ته راځي کوم چې ته راځي دی ته په آل کې به تاسو ته دغه ټول ایمیلز ښیي چې کم په انباکس کې دي کم په ډرافټس کې دي کم په هغه کې دا ټول به تاسو ته ښیي دا به سټیپ بای سټیپ وایي خو فرسټ سټیپ زموږ څه شی دی هاو ټو سینډ ان ایمیل ایمیل به څنګه سینډ کوو دی نه مخکې چې موږ ایمیل سینډ کړو دلته به راشي ګورئ یو څو خبرې دي یو موږ سره دی پرایمر او بل دلته څه لیکلي سوشل او بل شی دا پروموشن پرایمری کې تاسو سره هغه میسیجز پراته وي چې صرف او صرف یعنی د دې ایمیل په تھرو باندې تاسو ډایرکټ راغلي وي دی ایمیل ته راغلي وي سوشل کې تاسو ته به هغه ایمیلز هغه نوټیفیکیشن راځي لکه همدغه ایمیل نه تاسو ټویټر اکاؤنٹ جوړ کړئ ټویټر خو خیر یا فار ایگزامپل دې نه تاسو شی جوړ کړئ فیسبوک اکاؤنٹ جوړ کړئ صحیح شو نو چې فیسبوک باندې څوک ستا په کمپیوټر هلته هغه پکچر باندې یا په پوسټ باندې لایک ورکوي یا په هغه باندې څوک شیئر کوي کمنټس ورکوي نو په سوشل کې به تاسو هغه ویریفیکیشن دلته راځي دا به وایي وروسته ښه چې څنګه راځي څنګه کیږي دغه شان پروموشن کې به هم چې کوم تاسو په یو سپیسیفک ښه مطلب یو ارګنایزیشن سره تاسو ډیل کړئ هغوی تاسو ته یو دغه میسیج وغیرہ لیکي هغه بیا دلته ګوره ډیلز آفر ان ادر مارکیټینګ ایمیلز ویل بی شون هیر پوه شو په دې باندې یعنی چې کوم ایمیل باندې ته مارکیټینګ کې ایډس پہ کې هغه پہ کې نو هغه به تاسو په کوم ځای کې راځي په دې پروموشن فولډر کې بدر سره پراته وي صحیح شو راځو هاو ټو سینڈ ان ایمیل ایمیل به موږ څنګه سینڈ کوو نو ایمیل سینڈ کولو لپاره تاسو کمپوز بٹن چې په هر ځای کې ودا به تاسو کوي دا به تاسو ډیفاین کوي نو زه به راشم په کمپوز باندې به سو کوم کلیک انٹرنیٹ کو ایکسس کی کمپوز ترازم بس ایش بل دل تدوی لکھی گو رکھا دا ګور یو ان باکس باندې موږ ته یو میسج راغلی دا چا لیږلی دا ګوګل والا راولېږ یعنی دا تانه یو شی کوي یو تھینک یو کوي مطلب چې ته ویلکم چې زمونږ سره راغلی اکاؤنٹ ته راغلی او زمونږ سرور او هغه ته جوائن کړ صحیح شو بس یو هغه تاسو ته شکر گزاری تاسو نه هاي نوید آئی ایم سو گلیڈ یو ڈیسائیڈیڈ ٹو ٹرائی آؤٹ جی میل ہیئر وی آر ا فیو ٹپس ٹو گیٹ گور دلته سو ٹپس تاسو درکې دا موږ سره فالو کړه ګوګل ډرایو خپل هغه تاسو ته خی ګوره خیال مده ورته نو ضرور نه راخه بس سمپل بیک سره تاسو کولای شئ بیرته خپل فولډر ته لاش زراغلم په کمپوز باندې می کلیک وکړه دلته بتاو سو کې 2 تو کې بتاو شې لیکي هغه اډرس بلی کې چې کم چا تاسو په میسج لیګل غواړي نو دلته بزرا شمسې شم په دې کې ګوره زما تقریبا یو سو اکاؤنٹس یې هغه د پیسو لیګو میسج به لیګو دلته د موږ سره اسامه احمدی صحیح شو 101 @gmail.com زراش نو یو دا دلته وګوري که یو نقطه در نه پاتې شو نو دغه ایمیل بچا تا نشین کی یعنی یو حرف باید هم شی نه وی دا غلط نه وی پښه په دی باندې صحیح دی بالکل اوس که دغه ایمیل تاسو مور دین ون کستاتی څه کول غواړي سنت پام دی ځکه تاسو غواړي چې زی احمد ته هم ولېګم جان ته هم ولېګم علی ته هم ولېګم نو بیا وتا سورا شي په سبا نه وکړې کوکي سی سی باندې وکړې کوکي سبا نه سی سی دلته مرته ولې چې ahmad@yahoo.com صحیح شو دا غشان بی سی سی باندې کلیک کوکي و سور دلی کا فرض څو نه ایمیل چې تاسو ورته ورکول غواړئ صحیح شو کنه kamran101@gmail.com نه دغه آی ډی تاسو دا هغه ایڈریس دی چې چاته تاسو دا میسج لیګل غواړئ او اس یو اسامہ تا احمد تا او کامران تا روس تا لیکل خروس تا کومه یعنی دا تاسو کولای شئ چې یو کس ته هم سند کوي او یو نه زیات ته هم سو کوي سند بس دې درې کسانو ته لیکم سو کسانو ته درې دلته بو عنوان ورته ورکي سبجیکټ ورته شی ورکي شی ورته لیکل واړي فار ایگزامپل زور ته لیکم چې کمپیوټر نوٹس ورته لیکم سو ورته لیکم کمپیوټر نوٹس یا که سمپل یو میسج ورته لیکي صحیح شو فار ایگزامپل دلته ورته لیکم سر یو سلام ورته واچو دل راشل تر دوی لیکا هاي فار ایگزامپل هاي
اوس روسته سټپ بای سټپ وای کنه ډیرز صحیح شو دینه پس براشه او په دې کې وتا سو ګوره سو کې هغه خپل میسج بدل دوتا ټایپ کې هر ستا سو لیګل غواړي صحیح شو کنه دغه چې تاسو ګوره سیم ما سیمپل دا خبرې ته بیا د خط طریقه هم تر څو تاسو خیر انګلیسي وای کنه چې خط څنګه ډیزاین کیږي یو خط طریقه څنګه وي خیر په دې کې به هم د توخم چې خط باید موږ څنګه ولیکو داس صحیح شو هایډیز بدا یو ما میسج ورته ولیکو یو میسج دا سیمپل ډایرکټ یو لیکنه شو تاسو رم نه یو فایل د نه وغیره بس یو میسج ورته کول غواړي یو ایمیل نو سیمپل دلته به لیکنه کوي اوس که تاسو یو ډاکومنټ ورته لیږئ یا فار ایگزامپل تاسو ورته یو پکچر لیږئ نو بیا به څنګه چل کوئ نو ګوره شابه دا څه کار کوي دا دلته که غواړئ د فنډ ته تاسو ډیزاین ورکوئ هغه ورکوئ نو را به شي په دې باندې به کلیک وکړئ نو ورته چې دلته کم یو فنډ داسې فنډ راته راوله صحیح شو دا راته بولډ راواله دې ته یو کلر ورکړه داسې کلر ورته ورکړه نو ګوره کلر نو دا سمپل هغه د ورډ پراپرټي ده ښه د فنډ دپاره صحیح شو که نه که تاسو غواړئ دا دې هم ورشي او دې سره څکې د پکچر هم ورشي یا یو فایل نو ګوره که فایل لیږل غواړي نو را به شي په دې باندې به کلیک وکړئ اټیچ فایل او فار ایگزامپل ستا فایل په کوم ځای کې ده زه ورته یم ډیسکټاپ او په ډیسکټاپ کې کم یو فایل ورته سینډ کول غواړي هغه فایل به تاسو یو سپیسیفیک ځای کې څه کړی وي خی به وي زه ورته یم دغه فایل ورته څه وکړه سینډ کړه دا به زه سلیکټ کړم که هغه د ایکسل وي که د ایکسس وي که د ورډ وي چې د هر څه فایل وي او دا به څه وکړي اوپن به کوي ورته نو ګوره دا اپلوډ کیږي دغه شان که پکچر ورته کوئ نو ګوره هلته څه کولی شي پکچر هم کولی شي دیجنه یعنی اټیچ نه تاسو کولی شي چې پکچر هم راولئ څه راولئ پکچر څه کم یو پکچر ډیسکټاپ ته زه راغلم او په ډیسکټاپ کې دلته ورته واخله پکچر مو سره نشته دا ورته چې دا پکچر هم څه وته ورته دا پکچر هم ورته یعنی دلته تاسو کولی شئ چې دې اټیچ نه هم یو فایل سینډ کړئ او هم شی ورته سینډ کړئ پکچر سینډ کړئ فیسبوک باندې ولې خلک ایمیل او غنه لګي څه وجه ده ګوره که تاسو وګورئ فیسبوک باندې پکچر سینډ کولی شئ د ورډ فایل سینډ کولی شئ کومه خامي ده په هغه باندې خلک ایمیل نه لګي هغه یو دا مشکل لري ښه چې په دې کې تاسو کولی شئ اگزی فایل ولیږئ کوم فایل اگزی فایل په جی میل کې په فیسبوک کې تاسو نشئ کولی شئ اگزی فایل څه وکړئ سینډ کړئ اگزی فایل باندې پوهیږئ سیټ اپ فایلز لکه تاسو یو پروګرام انسټالوئ هغه چې کله یو پروګرام فولډر ته ورشي نو په اگزی فایل باندې کلیک کوئ که نه نو دغه فایلز بیا په دې کې نه ځي پوه شئ په دې باندې دا څومره ټایم وغواړي ویډیو مې د دې لیکل نه ویډیو لیکل نه لګیدل شابه بالکل اسناد نو پکچر واخلې صحیح شو هغه پکچر بل ته صف کې په کمپیوټر باندې په ډیسکټاپ هغه باندې وکړي را به شي په اټیچ فایل باندې وکړي کو کې هغه پکچر ورته سلیکټ کې دې طریقې سره هو او هغه ایمیل ته چاته شي لګل غواړي دا ایمیل بل ته په ټاپ کې ورته ولیکي دغه طریقه ده او که دا ضرور ده چې چاته تاسو دا سن کول غواړي چې دا نوی نو دا څنګه کوي صحیح شو دا لیگل دا دی لیگل خپل تصویران لګی خپل فایلونه لګی ډاکومنټس لګی دا طریقه ده کار زه اول ورځ یو داسې هغه د داسې خپلوان کوم نه راځي خیر کلیوال هم ده که نه خو دا چا ته چې ده دا پکچر رالیږل نو هغه داسې ده چې زما نږدې دوست ده نو دوی ماجر کارډ یې جوړې کړې دي څو ورځې مخکې پاکستان کې د هغه وه که نه دا ماجر کارډ یې دوباره تبدیلولې هغه کولې نو ده ظالم بچي هغه ورته ویل چې ما ته کارټون راولېږه بیا هم سړی مسنجر کې ولېږي یو خبره ده شیر کړي وو د کور عکسونه هغه دا ټولې په فیسبوک باندې شیر کړي وو نو هغه ټولې دنیا وکتل نو فیسبوک کې داسې چې تا نه داسې وشي نو دی کې دا خبره نه کیږي چې تاسو مطلب شیرنګ نه وشي دا ښه پروسس او دا یو ډېره رسمي فارمل طریقه ده ښه د ایمیل د سینډ کول پوه شي نو هغه ته ما دومره خندلې ما د ظالم ته وګورې چې نه پوهېږي ما دا نو دې نه پس به تاسو څه کوئ اوس هم کمپلیټ نه ده ښه دا آپشن یې به سبا ته انشاءالله وګورئ تاسو به جست راشئ او په سینډ باندې به کلیک وکړئ ګوره بره به څه ولیکي سینډنګ روان شو یور میسج هاز بین سینډ میسج لاړو څه شو سینډ شو ښه دا شاو اوس دا ته خیم کنه ما نه مخکې مزه خیر نه پرېږدم یو سټپ هم درته را به شئ دغه آی ډي به
ول تخو هغه خیر بل کمپیوټر کې وی کنا خوزل ته شیما په یو کمپیوټر کې کار کوم نزه بده نوید آی ڈی سو کوم لاګ آؤٹ هر کله چې تاسو نت کې فیت لاړې یا د بل ان دیوار کې نو لاګ آؤٹ به خامخا کوي یعنی څنګه چې تاسو سیستم بندوي نو دا آی ڈی لاګ آؤٹ معنی چې زه د دې آی ڈی څخه کوم او زما کدا تاسو نه پات شي کې دې شي بل کس راشي ستا فایونه هې کې وی سي دنه سره یې کې د تشیر کې هغه کې نو بیا مسلې جوړي خان وګوره د ډاری د نوید اکاونټ راغلی زور تم نه sign in with a different account یو بل اکاونټ سره سو ش انټر ش دا به تاسو ته واخلې sign in او دی کی به ایڈ اکاونټ تراشه او دلته به تاسو ګوره ما چاته لګلو او سامه ته می دالې گلې اوسې شو کنه او دا می سو ک نیکست اغه نه پاس بسو کې د دې به ورته اغه پاسورډ ورته ورکی او نیکست اوس ګورو چې یا مونته ایمیل داغره را کنه یعنی چاته چې مونږ لګلې او کس خپل ایمیل سو کې اوپن بکی تاسو ولید کنه چې ما دې کسانو ته سند کو سې شو نوید نوری وتا ته څه کړی دا ګوره یو مګور یو سلام را لګره کنه یا دلته به هم تاسو نوټیفیکیشن راشي انباکس کې ګور یو میسج مونږ ته راغلی کنه ته به راشي په دې باندې به کلیک کړي او به ګور چې شی دی دا چې څنګه ته په دې باندې کلیک وکړي ګوره ښه هغه هغه ټایټل چې کوم سبجیکټ مونږ ورته ورکړي سلام صحیح شو سوشل کې شیر راغلی ویلکم ټو ګوګل د خیر دا ګور تاسو میسج دی هاي ډیر ملي کړیو او یو سو لاینه ما سو کړل تلا او هغه نه پس ګور دوه اٹیچمنټ دره لګیلې دي چې په دې کې شیر یو پکچر دی پکچر ګور ک ډاونلوډ اول غواړي نو را وشه په دې بٹن باندې بکل کوي ډاونلوډ صحیح شو او کدا فایل هم ډاونلوډ اول غواړي په دې باندې نو ګور دا پکچر سو شو ډاونلوډ شو کتلې غواړي بس راشه په دې باندې کلیک وکړه شو آل ډاونلوډ تا نو ګور دا ستاره پکچر دی شو ان ا فولډر په فولډر کې راته وخه نو ګور دا ډاونلوډ شو پس شو په دې باندې هغه فایل کتل غواړي دا a.pb په دې باندې کلیک وکړه مستخف سوري دا نه دي دا به کلوز کړي دا هغه فایل دی راوشي په ډاونلوډ باندې به کلیک وکړي نو ګور دا به هم شي ډاونلوډ شي ګور ته روان دي دا فایل خل لګي هیوی دی دا تقریبا سلور اشاریه دریم بی ده ها نه دا خیر زمانت نه ده هغه دی او طریقہ میا رکھا ایمیل سینڈ کول ایمیل ریسیو کول دا مونږ ویلې او چې کوم ایمیلز مونږ ته راغلي وي هغه فار ایگزامپل کوم هغه لینکس مونږ ته ویږي هغه ډاونلوډ اول نو دا د ډاونلوډ طریقہ واسه دغه بٹن باندې وسو کې کلیک وو کې شو او دا به کوم فولډر ته راځي دا به ډاونلوډ فولډر کې پاتې وي شو دا تاسو هغه پکچر شو دلته ګوره هغه بل هم ډاونلوډینګ روان دي چې کله کمپلیټ شو د ایکسل فایل به هم تاسو سره وشي ډاونلوډ بشي بس تا دا روان دی خدای به زړه ته پاک کړو دی کله ټایم ور دی زی پر ور رسیدو ښا بس دا روان دی به ورته زه وخم